31 دسمبر راشي نو بیا به مسلمان قوم سکی بیا به نیو ایئر نایټ مناوی تاسو اندازه د خپل زمون کارونو وګورئ چې موږ سکو نو دی به نیو ایئر نایټ مناوی څه به کوي چې د 31 دسمبر د شپې 12 بجې شي نو د دله به انسانیت ختم شي دی به د شپې بهر روزي په دې یخنۍ کې او شراب بس کی گڑا بکئی بدکاری بکئی بد اخلاقی بکئی الکان او جنکئی د بے حیائی او د بدتمیزی او د بد اخلاقی او طوفان بدتمیزی دا جی نیو ایئر نائٹ دے نو دا دا مسلمان کار وے کنا نو بیا با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ کرامو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ہجرت دا کال چکم ہجری کال دے دا دی چې د یکم محرم او د 30 یا د 29 ذوالحجې شپه راتله که نه درمیاني شپه نو په دې شپه به څه په 12 بجې باندې څه تقریب منعقد کړی وی که نه څه تقریب خو به شوی و که نه دا خو یو کال تیر شو لکه د ځان حساب وکړه څومره دې ګناهونه کړي دي څومره دې نافرمانۍ کړي دي نو نیو ایئر نایټ مناوهل په دې تقریباتو کې شرکت کول دا ناجائز او حرام دي او بیا د ګناه کار خو هر وخت ناجائز دی نو که دې وکوي هم د ګناه کار کوي که داسې څه د الله د ذکر مجلس یې جوړولی چې راځئ یو کال پوره شو لږ ورې څه خپل ذکر وکړو الله یاد کړو څه کمی شوي هغې ته توجه کړو بیا به موږ لږ یو کال پوره شو خلکو ځان لږه جایزه واخیسته نو نافرمانۍ ناجائز غلط کارونه فحاشي بے حیائی بدکاری ټوله شپه دا د مسلمان کار پاتې شوی دی حالانکه موږ ته حکم و په اسلام کې پوره پوره داخل شئ د اسلام احکام اصول ومنئ ادخلوا فی السلم کافه ولا تتبعوا خطوات الشیطان موږ اسلام پرېښودو او د شیطان په هغه کارونو ورپسې شو ځکه اسلام نه ډمو خبر هم نو چې اسلام څه نه زده کوو لا اله الا الله لا اله الا